او الله رب العالمین ته داس اسلام ګورې نه دی منظور کم اسلام جنن مونږ فالو کو چې بس کم ځای کې مجیب مزاج چلیږي کم ځای کې مو زړه غواړي هلته کې بجی مسلمانان یو او کم ځای کې چې مو نقصانی نو بس هلته کې چې کم دی نو جی اسلام خود جماعت مولوی صاحب سره کار دی زیات نه زیات امیر صاحب سره کار دی صوفی صاحب سره کار دی مونږ خو جی آزاد خیاله خلک یو بس مونږ ته خو مشکله ده دا د منافقانو صفت دی الله فرمایي کلما اضاء لهم مشوا فیه کله چې خپل فیدی وي مشو فیه نو بیا د اسلام دعوی کوي د اسلام په لار باندې تګ کوي یره چې مونږ مسلمانان یو چې کله چا سره د عیسی خبره راشي کنه چې د ښځې خو د پلانکي سره عیسه ده خبرې عیسه دی والا نو اکه ټیم دې برید ته وکي وایي چې یاره مونږ خو مسلمانان یو کنه په اسلام باندې به فیصله کوو د اسلام مطابق الحمدلله وي ملک د اسلام دی پنځه وخته بانګونه ویلې کېږي مونږ منځونه کوو په اسلام مطابق به دا فیصله حل کوو اسلام کې خود د ښځې عیسه ده نو بس وله به ورکې او چې کله دته وی چې عیسه ورکه په در ټیټه شوه نو اذا ازلم علیهم قامو بیا ټیرونه په انجن شي سړی پرېده وي دا مسلې تاسو والو زولې مړه پرېده سړی وي اسې د نوم مسلمانی ده وی اسی ترې چل جوړ کړی دی نو اوس اسلام اسلام کې داس اسلام الله ته نه دی منظور داس خلقو ته د رب العالمین دعوت دی یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه اے مؤمنانو اے ایمان والو اے د ایمان دعوی دارو ادخلوا فی السلم کافه ټول پوره پوره په اسلام کې داخل شه ټول د الله د احکاماتو پابند شه ټول د الله رب العالمین احکاماتو منه کوم ور کې فایده وي کوم ور کې نقصانی صرف د یو رب العالمین فالوورز جوړ شه صرف د رب العالمین خبره ته لایق کوه هر خبره سره آو م ملاوه هر خبره سره ها م کوه بس د قران او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دستور او قانون خپل کې نو عرض بدا کرو.